ولاد غازي يشنا په لغت کې د سیاست مطلب د اولس خدمت دی او د خدمت دی جذبې لپاره د مختلف نظریاتو خلق د خپل سیاسي ډلې جنډې په لاسو کې اوچتې د جمهوریت د راتګ او د اولس د خدمت لپاره توندې هلې ځلې کوي. د چار صدې شبکر تحصیل اوسیدونکي دلشاد هم د یو داسې سیاسي ګوند کارکون دی چې پلار نیکه د عوامي نیشنل پارټۍ خپله خاوره خپل اختیار تحریک ته اوګه ورکړې وه. ډېرې قرباني ورکړې نیشنل پارټۍ دپاره او ماشاءالله صدرالرب خان ماته کړې وه. په هغې کې بیا زموږ کور تلاشي کېده نو وسلې هم رانه وړله نو سرو جامو تلاشي وه هغې هم رانه وړې او بیا مې پلار ته اتکړۍ ولګولې چې اتکړۍ ولګولې نو زه دغه مره ماشوم هم ورسره روان شوم. بیا یې قید هم کړ درې کاله قید که ګوتې هم پرې ماتې کړې آرمي سټېډیم ته مخامخ دا دغه نه ده نہ پوجاں نہ چھونے. د دلشاد پلار د پارٹی جرنیل او دلشاد هم د دغه سیاسی ڈلی یو مهم کارکون دی. ولی د بد مرغه دلشاد خود اولس خدمت وکړو خو اوس چې کله هغه ته پخپله د خدمت ضرورت دی نو هغه ځان له ولاړ دی. همدغه دغه هم کوو به ځکه چې پلار مو موږ یې د دې لار نه شو پرېښودی. خدای به مو ورځ د قیامتونه بخې چې د پلار نیکه لار پرېږدي. کله د دغه اوټونه راغلي د بلو ډلې نو خار ته مله سل شپږ شلې تنان ولا خار ته هم تللو. مزدورې مې پرېښي ما به جنډې ټوپۍ به مې سازې کړې. کراچۍ کې چې به جلسه وه د ولی خان جلسه وه هغې له تللو ما دلته مې ګوتې خرڅې کړې د سرو تمانچه مې خرڅه کړه. د شبکر دلشاد د زړه په رنځ اخته دی او د ډاکټرانو د وینا تر مخه د هغه په علاج اته لکه روپۍ خرچه راځي او دا د هغه د وس خبره نه ده. پہلے زل چرا دا ٹیک رہتا سو ماتھی سلور لکھ لگی بیا دا غینا بعد غوٹا تو لکھو تا دا غشو او بدا چی چی دا ما دا پینزور پو واسم نیشتا بس که خدا خدا دا رضا دا پار را سک دے پاٹے مندو والا کبلو والا کبلو والا زبی خمان مو ورز دا قیامت زما حق دے ورز دا قیامت میں حق دے چسو کرا لے اوکار نکی مندہ تلا نوی را لکھنا نو زبا گیلا کو مو ورز دا قیامت چا ورته پرېښول یم نیم چې لار به ما به دغه ورکړو دیکې به راللته بار خلکو راکول. نو زما بس ولاړه خفه شو چې خدای پاکه چا له لاړ شم خدای پاکه. د دلشاد پلار کاکی جان د هغه یو ډېره زیاته قرباني ده په دې تحریک کې. د باچا خان ښی لاس و هغه دلته هغه په ډېرو خو خو حدو باندې پاتې شوی دی او هغه یو جیدادمند سړی و د هغه نه پکې جیدادونه ضبط شوي دي. څو لاکه روپۍ زما په خیال نن سبا هېڅ شی نه دی که د ده پاره هغوی چې د ده علاج د زړه وشي نو دا به یو ډېره ښه خبره وي ځکه چې په دې باندې به زمونږ هغه ورکرانو ته چې کوم زاړه ورکران دي د خدای خدمتګارو بچې دي هغې ته به یو حوصله میلو شي. ولې د غریبۍ او رنځ په حالت کې هم هغه خپله حوصله بیلو دې نه ده او نن هم شبقدر بازار کې په خپله ریړه کې د بچو لپاره د رزق لټون کوي. عوامی نیشنل پارٹی چې نن د اقتدار په کرسۍ ناسته د اقتدار دې کرسۍ ته رسولو لپاره د دلشاد پرنګ ډېرو کارکنانو خپلې قربانۍ ورکړې دي او دلشاد اوس د خپل حکومت نه دا سوال کوي چې په خپله خاوره خپل اختیار خو راغو خو د دلشاد د علاج اختیار اوس د چا سره دی. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر. را پاسی شا ظلمو، را پاسی شا ظلمو، را پاسی شا ظلمو.